تاسو چې خوفو شه شا او دار خبر داسې خبره ده کنه چې دې په مصر په مځکه باندې لنجا کوي نو په سر به هم هیپ کې خوري او جنګری تا ته پته نه دا چې دې مړی بچای دې د مړی بچای هله نو نګ دې او زما د ملټې پټخې څنګه دې داسې راته خان دې لکه خو تا وره ته خان دې ګلې او تا خان دې وره مته پټکا دا نن دورا دینه تا ته چې پاک در کومه او نا څوک چې مخ ته درځي او د روح دې دا خپل دغه خپل دغه صحیح وو صحیح وو ها دا خبرې دي او ته ته ولکنه او مونږ نه کډور دولتنه سي او مونږ با هو څو څو دا دغه کنه لمزه کده او نو یہ خامہ خے من کر جھگڑا کوی او کسان میں تو دے جی جنگرا کلو جا دا سے تو ہن سی کنا او با چون اس مکا پھلو ہا ہا پم سے کا باندے وے یو سس کوے دم رچ گی گی کہ پانچ فٹ او ساتین با تم را بچ گی گی تے دا مزے کا تر سی او تاں سے پاوا کے وچ دا سے پاس تے باندے یا تما دا نام شاخیب خان دے او دی تما نام جنگیرے تے او تا نام ست دے انتی پتخا دے سویش کنالا مزکا دے منگا دیے دوا کنالا دے منگا سویش کنالا دے منگا ستا کنالا مزکا دا چا مزکا دے خوابی اگو یا دا منسلار دا دا منگا دا غلمان دے غلمان منسلار دے دا تے دے دے دما بد مهان دی دا دا بد مشی دی دا سی با او دا چې څنګه مو ته بدر رحمان بابا وای غله شا ما دا پیر بابا وای دا مې وای دا وای دا قدم نه ولګي دا لا څنګه دا قدم لګي یار او ته ورسی او ته ودا وای چې دل کې ګرام نشي چې پکې ورسی ما دا بدر رحمان Hola, yo.
Thank you.